په دې لیسن کې به موږ زده کوو چې امیزان سره به اکاونټ څنګه کولاو. که تاسو زما د طریقې سره ورسره اکاونټ کولاوئ هم کولی شئ، او که نه تاسو وایئ چې اول زده کوم او بیا به وروسته اکاونټ کولم، تاسو هم کولی شئ. راځئ سیسټم ته ځو. زه به تاسو ته د اکاونټ اوپن کولو طریقه وښیم چې د امیزان سره به په دنیا کې په هر ګوټ کې تاسو څنګه سټور اوپن کولی شئ. د سټور دپاره تاسو ته ما ویلي کله چې اوپن کې د سټور دپاره میک شور چې ایمیل د سره اکټیو، او میک شور کا چې کله اکاونټ کریټ کې په موبایل کې یا په لیپټاپ کې خپل آی ډي سکین پی ډي ایف او بینک سټیټمنټس تا سره تیار پراته دي. د هغې وجه دا ده چې ته کله پروسس ویریفیکیشن کې او هغو ستانه سامان غواړي چې اپلوډ کا، نو چې ډاکیومنټس تا سره ریډي او ته یې ورته ډایرکټ اپلوډ کړي. راځئ سیسټم ته تاسو ته زه ښیم چې اکاونټ به څنګه کریټ کوو. امیزان کې سټور کولاوهل ډېر اسان دي. د امیزان سټور کولولو یو خپل سایټ دی چې هغې ته موږ سیلر سنټرل وایو. اوس د هر ملک سیلر سنټرل چې دی یو شان دی، خو که تاسو یې په سایټ کې وګورئ په اخره کې د هغې ملک چې لکه امریکې ته یونایټډ سټیټس اف امریکا دپاره شارټ سټینډ چې دی یو اس ای دی، دوبۍ دپاره شارټ سټینډ چې دی ای ای دی، د سعودي دپاره کې اس ای دی، د استرالیا دپاره ای یو دی. نو که تاسو په یو ملک کې اکاونټ کولاوئ چې زه صرف په دغه ملک کې اکاونټ کولم، د سیلر سنټرل ډاټ سره به ای ای اچئ. دا ټول لینکونه به زه لاندې واچوم، تاسو ته به اسانه تاسو ته به کار چې کتو ته تاسو ضرورت نشته، خو زه تاسو پوهوم چې څنګه کار کوي. اوس که ته وایې چې زه په امریکا کې کولاوم، د امریکې دپاره سیلر سنټرل ډاټ کام دی، هغه به هم زه لاندې واچوم، پوره انفارمیشن به درکړم. د دې سره اکاونټ کولاوهل ډېر اسان دی. استرالیا کې یا په یو کې یورپ ملکونو کې کولاوهې، نو د هغې 40 ستا ون ټایم چارج کوي، چې کله ته پې سامان نه خرڅوې هره میاشت یې چارج کوي، خو چې سامان خرڅول پې شروع کړي امیزان بیا ته نه چارج کوي. نو د دې سره اکاونټ جوړول ډېر اسان دی. د سایټ ته لاړ شئ، په ساین اپ په کلیک کوئ. چې تاسو په ساین اپ کلیک کو، تاسو ته به کریټ یور امیزان سټور راشي. چې کریټ یور امیزان سټور تاسو ته راشي، په دې کې به تاسو خپل نوم واچوئ. دلته زه به خپل نوم واچوم، ایمیل به واچوئ. ټیک ده؟ ایمیل یې واچو، پاسورډ بیا واچوئ تاسو. ټیک شو؟ پاسورډ به ری انټر کوئ. اوس په من کلیک کو چې کریټ یور امیزان سټور. خو د دې کریټ د کلیک نه مخکې زه تاسو ته یوه خبره کوم، دا په ذهن کې وساتئ. لیټس سی ستا په دوبۍ کې سټور دی او ډېر ښه روان دی، او ته وایې چې یاره زه اوس امریکا کې سټور جوړ سنټرل دا کلیک کو. اوس موږ ته او ټي پي، دا ون ټایم ویریفیکیشن پینی، هغه وایي چې ایمیل ته لاړ. نو موږ به ایمیل ته لاړ شو، ریفرش به یې کوو لږ، کوډ بدلته امیزان نه راغی، دا به موږ کاپي کو. ټیک ده؟ په کمان سی باندې کاپي کولی شي یا په ماوس باندې، څنګه تاسو ته اسانه. دلته به دا موږ پیسټ کو، په کمان وی باندې تاسو پیسټ کولی شئ. دا راته ښیمه چې زده شي درته. موږ دا ویریفیکیشن پروسس وکړو. اوس چې د سویچ اکاونټس منګه وکړو، ایر اکاونټ، دا زما زوړ اکاونټ دی، نو د هغې وجې چې دی اوس ورته لاګ ان کېږو. نیکسټ چې کله موږ نیکسټ ووو، تا ته یې فون نمبر سره سیو کې، که سیو کې ستا مرضي، نه سیو کې نه. موږ نه وو. نو دا اوس چې دا کوم اکاونټ زه جوړوم، دا د دوبۍ په امیزان جوړوم، خو پوره دنیا کې سیم سیسټم دی، یو امیزان سیلر سنټرل دی. بګین باندې به کلیک کوم. اوس تا ته وایي چې بزنس انفارمیشن راکړه. په دې ځای کې اوس تا ته وایي چې ته کوم ځای
ناسې او په دوبۍ کې سټور کولاوې نو ته به بزنس انفارمیشن دوبۍ به نه ورکې کم ملک کې چې هغه به ورکې ټیک ده که ته اوس په دوبۍ کې او په دوبۍ کې اکاونټ کولاوې دوبۍ به ورکې ته به هغه ملک ورکې چې په کوم ملک کې ته ناسې نو زه اوس په امریکا کې ناس یم نو په دې خاطر به زه امریکا سلیکټ کړم ټیک ده بزنس ټایپ اوس په راشو په دې کې سټیټ اون بزنس دی دا مه کوه پبلیکلی لیسټډ بزنس دی دا هم مه کوه پرایویټ اون بزنس په ته الوکې چې کله ستا سره انټیټي یا ستا یو خپله کمپني خو منم چې له چا سره به نه نو ته به دا آپشن کې نن I am an individual د دې څه مطلب دی individual دا مطلب دی چې یار دا کاروبار چې کم کس کوي دا کس چې دی دا د حکومت سره رجسټر نه دی دا بس خپل کاغذات په میزان کې دا مزه ده چې په دې کې نه تا کمپنۍ ته ضرورت شته نه لایسنس ته ضرورت شته هیڅ ته هم ضرورت نشته ته ښکلی په اسانه په خپل آی ډي کارډ باندې کولی شي اوس تا ته وایي چې خپل نوم را تاسو به خپل نوم واچوئ خپل لاست نیم به واچوئ دا به کنفرم کې اګری ان کنټینیو ښه اوس په دوی کې که تاسو پاتې کېږئ نو که تاسو سره د دوبۍ بطاقه نه ته اکاونټ نشي کولی خو د دوبۍ نه ته په پوره دنیا کې کولی شي دغه په دوبۍ کې دغه یو خراب کار دی چې دغه مسله کوي په سعودي کې دوبۍ اقامه خو په نور ملکونو کې که ستا سره کاغذونه نه وي لکه په یورپ نشته اوس کمانه